او ته په دې ګوډه ګوډه خپل اړ شي دا دې څه کیسې جوړ کړي چې تاسو پهلوانۍ ته راغلي نو یې لکه فضل مامده حضور صلی الله علیه وسلم جنید بغدادي لراغي دا سید لاړه درې جنید بغدادي په غوږ کې وای خبره مې دا کوله جنید بغدادي صاحب زبین خانه دا یو ولي الله دی او فقيه هم دی عالم هم دی محدث هم دی پیر صاحب هم دی متکلم هم دی د دې ټولو ډلو مشر راغلی دی خدا پس زمانه کې د بادشاه پهلوان راغلی پهلوانۍ لپاره به استعماله او تکړه پهلوان راغلی او نن سبا چې څوک کبډي وګټي او پهلواني وګټي نو خلک ولې څه پیسې میسې ورکوي که نه هلکه دا یوار دی او دا پیسې دی او دا یوار دی او دا پیسې دی او دا واله یو سید و د یو سید په کور کې نفاقه راغله غریبتیا راغله لوړې راغلې وې او د ودس انتظام نو یا د خوراک د څښاک انتظام نو راغلی دا سړی راغی دا سید داسې کمزورې غوندې راغلی او ودرېده په مجلس کې زه به د دې پهلوان سره مقابله کړم نو یې لکه فضل مامده چې تو اوس پاسې او پرې کراچۍ کې یا پرې پېښور کې غټ پهلوان او ته په دې ګوډه ګوډه خپل اړ شي او وایي چې زه به د ده سره مقابله کوم نو خلک به درته څه وایي چې باباجي ورشه مونځ کوه او دس کوه خپل مونځ او دس کوه تبلیغ کې درې ورځې ولګوه دا دې څه کیسې جوړ کړي دي چې ته اوس پهلوانۍ ته راغلې خلک به درته وایي او که نه وایي وایه که وایي به درته خلک نو خلکو پسې په خندا شو بابا کمزورې سړی ته به د جنید بغداد ته به د جنید سره مقابله کې بس وي تاسو ما پرېږدئ ته به د جنید سره مقابله کړو مقابله شروع شو چې څنګه شروع شوه هر سړی په خپل فن پوهېږي دا سید لاړه درې جنید بغدادي په غوږ کې وایي پهلوان مالوان نیمه ګورې په قلار کښېنه ګورې کبډۍ له نیم راغلی که دې راغورځولم هډوکي به مې مات کړي دا د ما نه طرف هسې ښه که دې راغورځولم خراب به مې کړي نو وایي څه راغلی وایي سید ما خاندان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تعلق ساتم د اهل بیتو سره تعلق ساتم نو وایي څه راغلی وایي د خاندان د آقا سره تعلق ساتم د حضور صلی الله علیه وسلم د اهل بیتو سره غریبتیا ده راکړه فقر راکړه دی ځان راته راغورځوه چې انعام وګټم خو دې ځان راغورځوه د اهل بیتو عزت په کې پړه کې سیده لاړه بس زر کبډۍ د اهل بیتو نه ځان شنه خو لا درې راغلې وې څو زر کبډۍ لاک کبډۍ د اهل بیتو د عزت نه ذات شوه هسې دوه درې کرته ها وکړه پوه شو چې سړي ځان راغورځ اواز پورته شوله جنید بغدادي ته ګوره ده ته ګوره پهلوان ته ګوره ده ته ګوره د خلکو پېږي دې ته خلک نوره کشتي وایي څه ورته هلکه داسې دا چل سم نه دا چل دا نوره کشتي راغلی ده باچا یې نه مره بیا به مقابله کېږي بیا مقابله شروع شوه بیا چې شروع شوه بیا ورته په غوږ کې وایي ګورې خیال کوه اهل بیتو سره مې تعلق دی کوز شو چې بیا ځان راغورځ بیا باچا ویې نه منم بیا مقابله شوه بیا خو درېیم ځل د خدای اخلي بیا راغورځوه بس وي هلکه دا پیسې ټکې دې واله دا نور جنجالونه پرېږده دا پیسې دې واله ځه کور ته چې کله شپه شوه حضور صلی الله علیه وسلم جنید بغدادي له راغی ورته وایي نور را سره د پښتو خبره اعلیترین بهترین انعام دی زړه او دماغ به الله تعالی د علم او د معرفت نه ډک کړي شذرات الذهب نقل کړي دي چې په خوب کې لاړې راواغستې مبارکې او جنید بغدادي صاحب له په خوب کې نه ورکړې چې سحر جنید بغدادي صاحب راپاڅېد د هغه لغړو د برکته کیفیت ته زړه بدل شوی علم ولا الله ورکړی تقوا ولا الله ورکړی وه د توبې توفیق ولا الله تعالی نصیب کړه هغه د دنیا زندګي یې پرېښوده او د دین او د خیر زندګۍ ته راغی دا یو لوی نعمت دی د الله د طرف نه نو دا د خاندان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د برکت ته وجې ده او د محبت ته وجې